نو اوس راځو ګورو چې موږ سره په jQuery کې د CSS لپاره کوم میتھډ دی او څنګه موږ ته استفاده کولای شو. چې کله موږ د CSS میتھډ خبره کوو نو مطلب چې کله موږ CSS لګول غواړو دینه مخکې موږ د کلاس اډ کول میتھډ وکړو چې کلاس څنګه اډ کوو. اوس موږ دا ګورو چې ته موږ د jQuery په واسطه غواړو CSS ولیکو نو موږ به څنګه لیکو. ګوره کله ته ما سره یو H1 وی او په هغه کې دغه CSS لیکل غواړم انلاین CSS لیکل غواړم چې سټایل مساوي کلر گرین شي نو مونږ چې کوو مونږ کولای شو د CSS له میتھډ څخه استفاده وکړو او چې هر څومره سټایل لګول غواړو مونږ کولای شو د دې میتھډ په واسطه په یو ټیګ باندې ولګو. نو دا د یو میتھډ دی چې په دې تاسو کولای شئ سونه چې CSS لیکل غواړئ د JavaScript په واسطه د jQuery په واسطه تاسو کولای شئ د څخه استفاده وکړئ. عملی ګورو. نو راځو نیو فایل کریټ کوو. دا زمونږ لسم درس دی او په دې کې به مونږه CSS میتھډ ګورو .html او د بیسیک کوډ به لیکو د HTML دا غنې علاوه به د jQuery لینک راوړو نو سکرپټ لیکو او SRC کې چې دی او توایو چې موږ سره JS په نوم فولډر دی په دې کې jQuery.js په نوم فایل دی. باډي ته راځو سکرپټ لیکو SRC لیکو په دې کې موږ سره JS په نوم فولډر دی په دې کې موږ سره app.js په نوم یو فایل دی دا راواخله او نور څه نه کوم بس یو ټیګ اخلم او نوم ورته H2 ورکوم لیکم چې heading 2 باقي تاسو په هر یو شی باندې چې غواړئ تاسو کولای شئ چې CSS ولګوئ. نو heading 2 ما واغستو که زه راشم د دې پات دغه سی کاپی کړم او کاپی کول نو وروسته راشم چیرته براوزر کې دال پیسټ کړم سفری لوډ کړم نو تاسو ګورئ موږ سره heading 2 راغی او که زه راشم دلته انسپیکټ او په انسپیکټ کې ایلیمنټس ته راشم نو تاسو وګورئ چې په دې heading 2 باندې هیڅ ډول سټایل نه دی لګیدلی خو زه اوس غواړم د jQuery په واسطه په دې باندې سټایل ولګوم نو زه به راشم چیرته اپ به راخلاص کړم او ډایرکټ نه لګول غواړم یو بټن د باید موږ سره موجود چې کله پر هغه کلیک کوم نو باید دی ولګي نو لیکم چې اډ سټایل نو ما ورته چې سټایل اډ کا نو زه وایم چې کله په دې بټن کلیک کیږي نو په دې د سټایل ولګي نو زه به څه وایم راځم او ورته وایم چې PHP د jQuery basic syntax document dot ready او ready کې دن راځم فنکشن او په فنکشن کې به موږ خپل کار تر سره کوو. اوس ورته وایم چې موږ سره یو بټن ده نو ډایرکټ د بټن په نوم اخلم ځکه موږ سره په صفحه کې بل بټن نشته د یو بټن ده نو ډایرکټ می بټن را ټارګټ کو کله په دې کلیک وشي کلیک کېدو سره به یو فنکشن کال شي او په دې فنکشن کې به موږ ورته وایو چې څه باید وکړي نو چې کله دا کال شو نو زه وایم چې په دې کې به موږ ته H2 راواخلي چې به راواخلي دا H2 به راواخلي او چې کله دا راواخستو نو په دې کې به ته CSS ولګوي بس خلاص. اوس چې CSS لګیا نو CSS دوه شانه جوړ دی یو به پراپرټی لیکي او بل به ویلیو لیکي. پراپرټی چې د مثال د خبره بیک ګراوند کلر دی ویلیو چې نو کامه به ورکړي او بیا ورته ویلیو لیکي مثال ریډ نو دا موږ سره د CSS میتھډ دی. ما ورته وی چې کله پر بټن کلیک وشو نو په دې H2 باندې CSS ولګوا پراپرټی بیک ګراوند کلر دی او کلر چې د ویلیو چې دا موږ سره ریډ دا مې ولګاو صفه مې ریلوډ کړو او چې کله په دې کلیک کوم نو ګوره موږ سره بیک ګراوند کلر ولګیدو سفری لوډ کومه ایلیمنټس راځم ګورل د موږ سره سټایل نشه چې کله په دې کلیک کړم نو ګورل د موږ سره راغی چې سټایل بیک ګراوند کلر ریډ زم چې را ریډ مکه گرین کړه هر یو شی تاسو لګول غواړئ د CSS تاسو لګول شي دلته موږ سره هیڅ ډول سټایل نشه چې کله په دې کلیک کړم نو ګوره بیک ګراوند کلر گرین موږ سره دلته اډ کړی شو نو دا د سټایل لګولو طریقه ده او په هر ډول ټاګ لګول شي CSS څنګه استعمالول غواړئ تاسو استعمالول شي. وزل دی بل مسله ده مثال یو څوک وی چې را بیک ګراوند کلر دی گرین کو کلر ته سپین کنو بیا بس کوي نو بیا تاسو په دې طریقه دا ډایرکټ نشئ لیکلی نو دینه به تاسو د JavaScript آبجیکټ کې جوړوي چې جوړوي د JavaScript آبجیکټ به جوړوي اوس به تاسو چې دا شی لګي نو دلته به دا تاسو دا قوسونه واچوي دې کې دننه او چې کله مو دا قوسونه واچو بدل به تاسو یو انټر ورکړئ او په دې کې به لومړی تاسو پراپرټي ولیکئ بیا ورته ویلیو ولیکئ لکه څنګه لکه داسي ورته ولیکئ چې بیک ګراوند کلر ولا ورکا او دلته ورته واچي ټکی بیا ورته ولیکئ چې بیک ګراوند کلر شي ریډ شي خلاص سیو وکړه سفاری لوډ کړه او چې کله کلیک کړئ نو ګورم چې بیک ګراوند کلر موږ سره ریډ شو. اوس هم چې کلر وایټ شي نو چې کلر وایټ شي دا یو پراپرټي شو کنه بدل به ته کاما واچي او انټر وکړئ او بیا بل پراپرټي ولیکئ چې کلر او کلر بیا به دا کالن واچي بیا ورته ولیکئ چې کلر وایټ کا صفه به لوډ کړئ اډ سټایل کلیک کنو هم بیک ګراوند کلر بدل شو هم کلر بدل شو او دا کوم فارمټ دی دا هم د JSON فارمټ دی او هم موږ ته JavaScript آبجیکټ ویلې شو ځکه دا قوسونه موږ JavaScript کې کله خو چې کله موږ آبجیکټ کریټ کوو صافه او ساده تاسو باید په دې پوه شئ ځکه تاسو ما JavaScript تدریس کړی دی چې کله موږ په JavaScript کې آبجیکټ کریټ کوو موږ دا قوسونه اچو نو دا یو آبجیکټ دی
دا یو پراپرټي ده د ویلیو ده او دا بل پراپرټي ده د ویلیو ده نو دې میثډ کې موږ یو آبجیکټ واخلو که زه بل څه لګوم مثال بارډر هم لګوم نو بیا کوم واچو ټولې کې چې بارډر او بارډر نو بیا کالن واچو ټولې کې چې مثال 4 پکسل سالید او ټولې کې چې بلیک نو وتا ته درې سټایل راشي سفری لوډ کړه اډ کلیک کنه ګوره چې شو بیک گراوند کلر او بارډر یو بل هم لګو مثال پیډینګ ورکول غواړم نو بیا کوم واچو بیا راشي ټولې کې چې پیډینګ او پیډینګ نو څه کالن واچو ټولې کې مثال خبره هر طرف نه 15 پکسل صاحب وکړه سفری لوډ کنه کله چې کلیک کړئ نو ګوره ټول سټایل نه پدې باندې لګيږي نو دا زمونږ چې دا زمونږ د CSS میثډ د چې تاسو کولای شئ د دې په استفادې سره هر یو ټیګ چې تاسو سره موجود تاسو کولای شئ پر هغه باندې سټایل نه ولګي او مخکې لاړ شئ